السلام علیکم. میں اکثر یاد کرتا ہوں وہ کہانی وہ افسانے. وہ دن ہی تھے کتنے اچھے جب ہی ہم اسکول جاتے تھے. قدر منو دنن ٹارگیٹ دنن پروگرام مقصد اور عنوان چکم دیا گا صرف اور صرف دادی چی تعلیم علم او پوہنا دا جموشتی لزون سرا تڑلی یو داسی مجلس تی چی دا جموشتی پا علاقہ کی کیجی دا جموشتی پا سم جموشتی پا کورونو کی ہم کا جموشتی والد محترم دیا و کا جموشتی مورکی دا آغا ہمیشہ و موشتی دا وائی چی بچای تا سکول نوائلی چی لویس والینو دادی اس بیاکارا گرزی. نو زین خلق داسی دی پنن سبا دور کی چې هغه اوس هم د هغه 19 چکم دور وو، د 87 چکم دور وو، هغه د 74 چکم دور وو. په هغه سختو کې، په هغه سختیزو کې ژوند تیری. نو هغه خلک څوک دي؟ هغه خلک هم انشاءالله موږ تاسو درشیو، او د هغو خلکو چې کوم بچی دي هغه هم موږ تاسو درشیو. دا کومه ویډیو چې موږ نن جوړوو دا نه د افغانستان ده، دا نه د داسې ملک ده چې هغه ډېر پسمانده ملک دی. دا زموږ د آزاد ریاست، د آزاد ملک پاکستان غدا چی د ایجوکیشن په لحاظ سره دا ټیم په ټوله نړۍ کې دا ټیم پر اووم نمبر باندې روان دی. نو راځئ چې تاسو ته د ښکارا کوو چې د زموږ د پاکستان خصوصا د بلوچستان د کوشلاک چې کوم علاقه ده، کلی ګل محمد، نو راځئ چې وګورو د دې علاقې چې کوم ګورنمنټ پرایمري سکول دی، د هغه حالات او د هغه چې کوم سټوډنټس دي، د هغو حالات چې هغه د سکول چې کوم پوهنه د هغه په څه طریقه ترلاسه کوي. زموږ سره اوسه. درمنو دا ټیم چې کوم بلډینګ و مخته زوال عالم دا نه د چا بیٹک دی، نه د چا د ناستې پاستې ځای دی. دا د کلی ګل محمد چې کوم پر 1000 آبادی باندې مشغوله کلی دی، د دې د سکول حالت دی. نو زما و شاته چې کوم بلډینګ دی، خصوصا زموږ چې کوم کیمرامین دی هغه به تاسو ته ښکاره کړی. اوس دلته زموږ سره د دې کلی د دې علاقې یو شخصیت موجود دی. له ده سره به الحوال کوو چې دا سکول ولې داسې دی، ولې چې دا تاله ولې ورلګېدلې ده، دا ماشومان چې کوم دلته راځي دا ورځ څنګه تېروي، نو الحوال به ورسره کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ځوان ته ول دوردار ته وای چې ستاسو نوم څه شته؟ ما نوم محمد داوود دی، د دې کلی باشنده یم. شش دا زمر د کلی ګل محمد سکول دی، پرایمری سکول. نو دا ته خپل ویني ستاسو په مخ کې دی. محمد داوود صاحب ته دار ته وای چې دا سکول چونګې مرش چې اول دوار رالو د بلډینګ ته مشو وکتل، بیا د ماشومان ته مشو وکتل، او بیا دا سکول چې کومه دروازه ده و دې دروازه ته تاله لګېدل دي. نه ماسترس ته، نه داسې ټاټونه سته چې دوی پر کښېني، او نه د دوی په لاس کې بستې او قلم سته. دا ولې د دې سکول پر برابر موږ ډېرې هلې ځلې وکړې، خو کوم لوکل ایجوکیشن چې دی د هغه د خاص توجه نه ورکولو د وجې سم دغه حالات ته رسېدلی دی. موږ کوشش دا کوو چې هر بچه په سکول کې، هر والدین تم آگاہی مہم اور کرے دی بچان اسکول تھر آواز تھا نہیں چھ بچان تھی یہ نہیں تو اسکول کی موجود ہے جی د ټیچر د ناکامۍ د وایي شدار اتو وایي دا هر بچه په سکول کې ماشا الله دا خو تر دې لمخه هم مجاورې دل دا چې کوم د اوس ګورنمنت دې لمخه مجاورې دل. نو چې هغه خلکو دا غن اره ولا چې هر بچه په سکول کې، هر ماستر په کلاس کې، هغه هم اس نو وکړ د سکول د پاره. دا هغه د پاره خو موږ من ترند ډیر وکړل. موږ خپل کم د ایجوکیشن کونسل د طرفه چې پر موږ کم جواري و
هغه والدین هم ترسره ورسوله موږ هم ترسره ورسوله اوس کومه جمهوري ده هغه د لوکل ایجوکیشن د طرفه پر هغو جمهوري ده چې موږ ته ښه ټیچر راکړي چې زموږ د بچیانو مستقبل نه خرابیږي دا د بیکاري او د دغه سره و بالکل ستا خبره بالکل صحیح ده یوه خبره بله زه دلته درته کوم دا سکول چې کوم منظوره سوی نو د دې به ظاهره خبره ده چې کوم د ریجستریشن فارم وي هغه به په محکمه ایجوکیشن کې وي نو ظاهره خبره ده دا له دې څخه ظاهره خبره ده چې هغه به د دې سکول لپاره ټیچر ټاکلی وي نو هغه ټیچر به دلته راځي که څه وایي هغه ټیچر موږ ته پروسه کال راکړي هغه د سکول د بندېدو چیم سمخ کې تر دسمبر او نومبر مخکې هغه ټیچر وفات وکړي اوس د نوي کال سکولونه خلاص ول د نور سکولونه خلاص دي موږ هغه تاله لګېدلې بچیان ته یې ویني د ټیچر په غیر موجودګي کې دی حاضر دي سهار ماښام د سکول راځي تر خپل ټیم پورې ناشتي بیا بیرته ولاړ شي موږ د ګورمن صدا خواست دي چې موږ ته ښه ټیچر راکړي دا زموږ د بچیانو د مستقبل سوچ دی ډېر مننه داود خان چې تاسو دا خبرې واورېدلې کینم د بچي به هم په دغه سکول کې وي د بچي به هم په دغه سکول کې وي د ماشومان هم دغه سکول راځي ځکه چې د علاقې سکول دی نو دا ټول د علاقې چې کوم ماشومان دي هغه د پونتون لراځي د پوهې لپاره دغه سکول ته راځي نو چې دا سکول په دغه حالت کې وي چې ماستر یې په خپل کور کې شنې چای او تور چای کوي نو بیا به ظاهره خبره ده چې دا ماشومان چې کله لوی سي مخکې موږ تاسو پروګرامو کې د ښکاره کړي دي په هوټل کې مزدوري کوي یا به په چوک باندې یو ریډي چلی نور هم د علاقې چې کوم معتبرین دي مشران دي لاغو سره بال اول کوو راځي چې موږ سره اوسې په یو خامد ځکه چې پروګرام اوس هم پاتې دی خبر ڈاکٹر بلډینګ کې زنونه شې کې زنونه ورس دا سړان دی په بازار کې ګرځو شه خان اوس موږ وایو دا ماشومان دي پاره د تدا بشر جنس نه ده شپا کال کې یورورس نه کار تنخواه یې واخلي ورو ماشته ماشته نه مانی ګورس مرسوي دي کسره کوي څه ده ولای دا وګوره د مون تاسو وخت خپل ماشوم چې کوم دی هغه تر لاس نیولې دا هغه بن بلډینګ ومختناس یو پزړه کې چې کوم پایشات دي هغه ډیر ورلد ورلد پایشات وایي زل خپل ویل چې چکل لویس یو غټ شخصیت دین جوړم ظاهر خبر دی اب افسر دین جوړی یا یو غټ ډاکټر دین جوړی نو د سکول د مکتب او د پونتون چکم حالات دی واغه ته چې ما وکتل نو د دا ماشومان مستقبل چکم دی هغه ما ته په تاریخو کې معلومی شي نو الله دې دې ماشومان پرده وکي نور هم مخته سسته عزیز مشتاق یو ځل بیا تاسو په پروګرام کې ارکلې دا ټیم چې کوم شخصیت کوم انسان سره زه تاسو انټروډوس کوم تاسو متعارف کوم هغه د دې کلی پر ماشومان باندې یو ډیر غټ احسان کړی دی چونکه پر دا ماشومان باندې یو خپل ځان ته کښنی مکتب ورته جوړ کړی دی په هغه کې اثری تعلیم هم ورسی او دینی تعلیم هم حفیظ آیت الله صاحب دا چې موږ سره موجود دی السلام علیکم حفیظ آیت الله صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ حفیظ آیت الله صاحب اول دوره خو ماشاء الله ستا دا سوچ ستا دا فکر ته موږ په داسې الفاظ نشته چې په هغه باندې زستا تعارف وکړم
دا راته وایي چې دلته دا سکول چې کوم حالات دي دا خو موږ قدرمنو ته ښکاره کوي. ستا دا سوچ ستا دا فکر څنګه جوړ سو چې آیا دا ماشومان به زه راولم دلته به خپل دیني تعلیم هم ورکوم او عصري تعلیم به هم ورکوم؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ خو د دې حلقې سره ده د دې حلقې له یخ کاري سره نیولې بیا تر دا بله کاریزه پورې تر سړکه پورې دا لاندې لوړې پورې دا زموږ ټوله حلقه ده. جمعیت علماء اسلام مفتی محمود یونټ زه دا هغه ذمه دار او امیر یم او زما سره چې مخکې کوم ملګری را سره و محمد داود صاحب هغه هم زموږ د دې قابلیې او د دې جماعت رکن دی. موږ یې کړ پر دې کړلې نه. موږ تقریبا د دې ټولې حلقې په چورت کې یو چې دلته دینی تعلیم هم په خلکو کې وي او عصري تعلیم هم وي. لکه څه رقم چې دینی تعلق د ټول امت د ټول امت د مسلمانانو ضرورت دغه رقم عصري تعلیم ته هم موږ ضرورت لرو. نو چونکی زما بیا خاص دغه کلی دی کلی الحاج ملک المحمدی صافیت په کلی کې بیا قصر د دې شي فقدان سکول بندې تاسې بیا ووینئ. ماشتر نشته له سرکار له طرفه توجه نشته د ایجوکیشن له طرفه توجه نشته. حالانکه موږ ته داسې اطلاعات هم شته چې د سرکار په کاغذانو کې چې دوی ولوړو اعلی حکامو ته معلومات ورکوي زموږ د سکول ماشتر د دوی په دغه کې لیکلی دی. زه د دې ثبوت پېښولی شم لیکن سکول بند دی او تاله ورلګېدلې ده. زه بیا په خپل په دې مدرسه کې داسې کوم چې کوم هلکان زموږ سره راسره دي او د دې سکول هلکان دي هغو ته موږ دیني تعلیم هم ورکوو او عصري تعلیم هم ورکوو. لکه مخکې ما وویل چې مال دا دواړه زموږ ضرورت دی. یو مو بنیادي ضرورت دی او یو د معاشرې ضرورت دی. یعنې کې حافظ صاحب ماشاءالله دلته تا چې کومه خبره وکړه ډېر ښه مجلس دی وکړي. زړه مې نه غواړي چې ستا په خبرو کې زه دخل اندازي وکړم. دلته د یوې خبرې وضاحت څه ضروري ګڼم. دلته چې دا کوم سرکار ټاکلي خلک دي هغه خو چونکه تنخواه ورکوي نو بیا له هغه ځای سره راځي و دا کشیانو ته سبق وایي. تا ته خو زما په سوچ زما په فکر سره زما په خیال سره به تا ته په علاقه کې یو څوک هم داسې نه وي چې تر اوسه به یو سل روپۍ درکړي اپنی مدد آپ کې. دا دومره سیټ اپ څنګه کنټرول اداره کوي؟ نو د خپل دغه کې نسته کوم د خپل کور یو پنځه روپۍ پکې خرڅولی شي الله دې تور فکر کړي هغه به پکې خرڅوم. لیکن زموږ دلته هېڅ زما د تنخواه د دې هېڅ ما سوچ لا نه دی ولې زموږ چې د امت بچیان په هر قسم تعلیم سره راسته شي او بس ما دغه مطلب دی. نور که چیرې بیا زموږ داسې وي اداره ډېره مخته ولاړه شي بیا به موږ خپلې مدد آپ کې تحت داغوم دغه کوو. خو زموږ دلته نن دغه مجلس دا پر دې عنوان باندې دی چې ایجوکیشن او سرکار وایي چې زموږ وږي سکول ته متوجه شي. لکه څه رقم چې د دوی په کاغذاتو کې داسته چې ماشتر شته لیکن خو ستا نه وجدي په عملي توګه د زموږ د سکول دغه ډېره مننه حافظ صاحب. د حافظ صاحب د خبرو سماته یو شی را معلوم شو چې که څوک وغواړي چې یو چا پورې علم ور ورسوي نو هغه لپاره طریقه ورسولی شي. لکه حافظ صاحب چې کوم سیټ اپ شروع کړی دی کوم ماشاءالله د علم خورونه یې شروع کړې ده. خو دلته یو بله خبره هم د ماته وضاحت وکړي چې د دې سکول چې کوم رجسټریشن فارم دی د دې سکول چې کوم په محکمه ایجوکیشن کې چې کوم د دې ریکارډ پروت دی نو واغو ته خو ظاهره خبره ده چې دا ور معلومه ده چې تنخواه اخیستی شي. نو دا مور معلومېدلی شي چې یار دلته چې کوم ماسټر موږ دا سکول ته لېږلی دی آیا دا ماسټر سکول ته ورځي او که نه ورځي. دا معلم چې کوم دی هغه دا پوهنتون له ورځي که نه ورځي. نو د دې مکتب د دې پوهنتون د دې سکول په حواله سره به انشاءالله موږ تر محکمه ایجوکیشنه پورې هم ځو.